السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نجي تورو او جورو ستشولو سنو بخطو قلوستي او پريبوشيو ياس او نورو اخبلو غوانديان او اخبل كورنه غدو تمو هم ورزدکردی وینو پام دیتو گزا کون کو رازو پتی دیکی هم اخبل دنن لوس پایلوو چیز مدنن نیلوست انوان دی د چه د زکاة پارا چه اخبل زکاة چه دی ولی باید زکاة ورکلو او کل د زکاة ورکول د مالک یا د هغه چا باندې چې فرض کیږي. نو په دې لوست کې به په پوره توګه پوه شو. نو مخکې له دې چې نن لوست پیل کړو تاسو څخه به دا وپوښتم چې آیا تاسې مخکې هم د زکات په اړه اورېدلی دي او یا پرې پوهیږئ؟ نو زه په ګډه سره به پوه شو. لومړی وایي چې زموږ عنوان د زکات، لومړی د زکات تعریف به ولوکړو چې خپله زکات څه تعریف لري. په لغت کې پاکوالی، زیاتوالی او برکت ته وایي. پاکوالی، زیاتوالی او برکت ته وایي. او په اصطلاح کې څه مستحقینو ته مال، هغه مال چې ټاکلی دی، یعنی اندازه یې ټاکلې ده مستحقینو لپاره، چې څه شي ته رسېدلی وي، نصاب ته رسېدلی وي. یعنی باید هغه مال چې د مستحقینو لپاره ځانګړی شوی دی هغه باید نصاب پوره کړی وي تر څو چې څه زکات پرې فرض شي. د زکات حکم څه دی؟ زده کوونکو، د زکات حکم دا دی چې د زکات خپله د اسلام یو رکن دی چې دا فرض دی، یعنی په مونږ باندې فرض دی تر څو چې زکات ورکړو او هغه په کوم صورت کې چې شرطونه یې پوره کړي وي. یعنی هغه شرایط یا شرطونه چې اسلام ورته ټاکلي دي که چیرې هغه پوره کړه نو باید زکات ورکړي او پرې فرض دی. نو د زکات د فرضیت دلایل کوم دي؟ یعنی کوم دلیلونه د دې سبب شوي دي تر څو چې زکات ورکړو؟ لومړی ویل شوي چې په قرآن کریم، احادیثو کې او په اجماع باندې دا ثابت شوي دي چې د زکات ورکول فرض دي. په قرآن کریم کې الله تعالی فرمایلی دي وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، یعنی وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ او قائم کړئ چې لمونځ، او آتو زکات او ورکړئ چې زکات، یعنی لمونځونه قائم کړئ او زکاتونه هم ورکړئ. یعنی دا په قرآن شریف کې الله تعالی څه کړي دي؟ ذکر کړي دي چې زکات ورکړئ او لمونځونه قائم کړئ. نو په حدیث شریف کې دا راغلی دي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې اسلام پنځه بناوې لري، له هغو پنځو بناوو څخه یو یې څه دی؟ زکات ورکول دي. چې زکات ورکول د اسلام د پنځو بناوو څخه دریمه بنا ده، چې زکات باید ورکول شي، یعنی چاته؟ مستحقینو ته. او اجماع دا څنګه ثابته کړې ده؟ په اجماع کې ټول امت علماو، هغه لوی علماو په دې باندې اجماع کړې ده چې د اسلام د پنځو رکنونو څخه یو رکن دی چې هغه زکات دی، چې زکات باید ورکړلی شي. نو په همدې توګه نو زده کوونکو په دې ځای کې دی چې زکات کله فرض شولو. زکات د هجرت په دویم کال د روژې څخه څه شو؟ مخکې، یعنی د روژې څخه مخکې اول زکات فرض شو، چې لومړنی چی دی د پنځو بناوو څخه؟ لومړنی دی شهادت کلمه، دویم څه دی؟ لمونځ دی، دریم چی دی؟ زکات ورکول دی. زکات ورکولو څخه وروسته بیا څه دی؟ چې څلورم کې روژه ده. څلورم رکن د اسلام یا بنا څه ده؟ هغه روژه نیول دی. او پنځم هم حج دی. نو په همدې توګه د زکات ورکو د وجوب شرطونه، یعنی کوم شرطونه یا شرایط د زکات د مالک نصاب په پوره کولو کې کوم شرطونه باید په نظر کې ونیول شي؟ لومړی ویل شوی دی چې مالک مکلف دی چې دا شرطونه یې باید پوره کړي وي. کوم کوم باید؟ هغه مسلمان یا اسلامي راوړی وي، عقل یعنی عاقل وي، هوښیار وي، بلوغ یعنی څه ته رسېدلی وي؟ بالغیت رسېدلی وي، یعنی هغه بالغ شوی وي، چې او اصیل والی یعنی موري نه وي، یعنی هغه باید اصیل، یعنی دغه مال چې لري دی خپله د ده صاحب، یعنی دی رئیس وي،
یعنی په دې توګه نه چې دی موري یا غلامی دی یا بل چا تر لاس لاندې، نو په ده باندې که چیرې دی موري وي نو په ده باندې زکات نه نه فرض کیږي، او که چیرې دی خپله صاحب یا مالک وي بیا نو په ده باندې زکات شته دی. او په دې توګه مالک باید د کال پیل او تر پایه پورې د څه کړي د نصاب خاوند وي، یعنی نصاب یې پوره کړی وروسته له هغې څخه دی باید خپل زکات ورکړي، او که چیرې یې د کال د پیل او تر پایه پورې نصاب پوره نه کړلو نو په ده باندې فرض نه دی تر څو څه ورکړي زکات ورکړي. نو په همدې توګه د زکات د نقدینو کې یعنی هغه نقدی مال چې په نظر کې نیول شوی دی چې دا باید مالک ورکړي چې نصاب یې پوره کړی وي، هغه څه وي 200 درهم سپین زر او 40 مثقاله چې وي سره زر. که چیرې یو څوک څه 200 درهم سپین زر ولري نو په ځای د نصاب خاوند دی چې زکات ورکړي، او که چیرې 40 مثقاله سره زر وي نو په سرو زرو کې 40 مثقاله دی چې دی د نصاب خاوند دی. نو په همدې توګه او چې په اوسني سرو زرو کې نصاب څو دی 50 ګرامه دی، چې که چیرې یو څوک 50 ګرامه سره زر ولري نو هغه د نصاب خاوند دی. او په سپینو زرو کې څو دی 595 ګرامه دی، چې یعنې که چیرې یو څوک 595 ګرامه سپین زر ولري نو دی د نصاب خاوند دی چې زکات پرې فرض دی. نو په مال پورې تړلي شرطونه، یعنی کوم کوم شرایط دي که چیرې دغه مال د زکات لپاره وي، نو که دغه شرایط یې پوره کړي نه وي نو په ده باندې زکات نشته دی. لومړی ویل شوی دی چې د هغه مال مالک باید یعنی مال د ده سره وي د مالک سره وي، او که چیرې مال ورک شوی نو په هغه باندې چې نشته زکات نشته دی. که چیرې یو څوک مال ولري خو د هغه څخه ورک شوی وي نو په دې ځای کې دی چې په ده باندې نصاب نشته دی نو دی زکات نشي ورکولی، او که چیرې مالک یې داسې پور یعنی داسې پور خاوند وي تر څو د هغه په ورکولو کې څه شي یعنی دی د پور لاندې راشي او دی د نصاب خاوند نشي نو په دې ځای کې دی، او که چیرې دی پور هم ورکړي او دغه مال چې د ده سره پاتې دی دی نصاب پوره نه کړي هغه کم وي نو په دی دی چې د زکات ورکول په ده باندې نه فرض کیږي. نو زده کوونکو په دې ځای کې وایي چې نصاب په چا باندې دی؟ په هغه چا دی چې خپل اصلي حاجتونه یې څه کړي پوره کړي وي، یعنی اصلي حاجتونه یې پوره وي وروسته له هغې څخه په ده باندې زکات شته دی. لکه څه؟ لکه کور، د کور اسباب، همداسې نور شیان که چیرې دغه په پوره توګه دی ولري او د ده څخه مال اضافه وي نو هغه باندې څه دی که چیرې دی نصاب خاوند نو باید مال ورکړي. نو نصاب په هغه مالونو باندې شرن د زکات قابلیت شته دی چې هغه څه شوی وي د نصاب ته د رسېدلو لپاره پرې یو کال تیر شوی وي. نو که چیرې یو څوک د دومره مال ودرېدو چې هغه د نصاب خاوند شو او یو کال هم پرې تیر شولو نو وروسته له هغې څخه وایي د زکات ورکړي، او که چیرې یو کال پرې نه و پوره شوی او مال یعنی مخکې چې کال پوره شي مال بیرته کم شولو نو دی د نصاب خاوند نه کیږي او فرض نه دی پرې چې زکات ورکړي. او د فصلونو میوې د کال د تیریدلو شرط، که چیرې یو څوک د میوې فصلونه یعنی میوې خرڅوي یعنی د باغ ټول میوې راټولوي او د ده باندې څه دی د نصاب خاوند دی هغه وخت کیدلی شي تر څو چې د ټول خرڅ کړي او په آخر کې د هغه څه راوباسي د زکات نصاب راوباسي. که چیرې په ده باندې نصاب پوره شولو دی د نصاب خاوند شو نو وروسته له هغې څخه به دی زکات ورکړي، نو که چیرې دی پوره نه شو نو زکات نشي ورکولی. په همدې توګه د زکات د صحت شرطونه دي، کوم کوم شرطونه په زکات ورکولو کې صحت لري؟ لومړنی دا ویل شوي دي چې کله یو څوک زکات ورکوي نو لومړی باید نیت ورته وکړي، یعنی نیت د څه کېږي عبادت کې شاملیږي نو لومړنی باید نیت وکړي. دویم ویل شوي دي چې هغه څوک چې زکات ورکوي هغه باید اسلام راوړی وي، یعنی مسلمان وي، ځکه چې له کفارو څخه نیت
څه نه کېږي، د نیت تمه نشي کولی. او په همدې توګه باید دریم کې ویل شوی دی چې دغه مال چې د زکات لپاره دی دا باید مستحقینو ته ورکړل شي، یعنی څوک چې په رښتیا هم مستحق وي. او که چیرې مستحق نه وي نو د دې زکات ورکول سم نه دي. نو زده کوونکو څلورم کې ویل شوی دی چې دغه مال چې زکات ورکولو لپاره تعین شوی دا باید حلال مال وي، یعنی حرام نه وي او حلال مال وي. او آخر کې ویل شوی دی زکات به څه وي، زکات د مستحق له لوري باید قبض شي، یعنی هغه چا ته چې هغوی مستحقین دي هغوی ته ورکړل شي او هغوی یې واخلي. نو په همدې توګه راځو د څه په اړه، هغه مالونه چې زکات ورکول پکې واجبیږي. کوم کوم مالونه دي؟ د هغه مالونه دي چې لکه څاروي لکه حیوانات. هغه کوم حیوانات دي؟ هغه حیوانات چې اهلي دي، یعنی د هغوی څخه موږ ګټه اخلو. اهلي مطلب دا دی چې کوم لکه اوښ همداسې غوا، غواګانې، میښې، پسونه، وري او همداسې وزې. دا هغه مالونه دي چې یا څاروي دي چې په دوی باندې زکات ورکول واجب دي. تجارتي توکي، یعنی هغه شیانو باندې چې خلک یا څوک تجارت کوي نو د هغه توکو دپاره زکات هم شته دی. میوې او فصلونه، میوې فصلونو په اړه مو ولوستل که چې میوې او فصلونه راټول کړلای شو وروسته له هغې چې یعنی ټوله ګټه راټوله شوله او بیا زکات پرې واجبیږي. او که چیرې د نصاب خاوند شو، سره او سپین زر، یعنی سره زر او سپین زر که چیرې نصاب ته ورسېدل نو په دې باندې هم زکات شته دی. او مدنونه او خښ شوي شیان، هغه شیان چې مدنونو کې دي، یعنی خښ شوي دي. یو څوک څه دی مال یې خښ کړی دی په ځمکه کې د ساتلو لپاره، یعنی چې باید هغه حفظ کړي. نو همدې خاطره که چیرې هغه څه شو نصاب خاوند شو نو په دې باندې هم زکات شته. د هغه مالونه اوس زده کوونکو په دې باندې زکات ورکول شته دي. نو په همدې توګه زموږ درس هم دومره، او زه په ګډه سره به هم مهم ځایونه په ولولو، ستاسو ملتیا غواړم. نو په ګډه سره به ویل لومړی څه په اړه پوه شو، د زکات تاریخ، خپله زکات څه ته ویل کېده، د زکات حکم و چې حکم یې فرض و، او د زکات د فرضیت دلایل و چې په قرآن کریم اجماع او حدیث شریف کې څه شی ثابت شوي دي، او د زکات د وجوب شرطونه، یعنی په کومو شرایطو سره واجب ده، یعنی په اوسېدلو سره زکات شته دی. او په همدې توګه په مال پورې تړلي شرطونه، یعنی کوم شیان چې مال پورې تړلي وي شرطونه، که هغه نه یې پوره کړي بیا هم زکات پرې نشته دی. او د زکات د صحت شرطونه، او د هغه مالونه چې زکات ورکول پرې چی دي واجبیږي. زده کوونکو زموږ درس هم دومره و، د ارزونو پوښتنو ته په سمه توګه ځوابونه ورکړئ. که چیرې په نن د نن په لوست کې هم پوښتنه لري یا پرې پوه شوي نه یاست په کوم ځای، کولی شئ موږ څخه په کومنټونو کې پوښتنه وکړئ، او د تېر شوي لوستلو پوښتنې هم کولی شئ. زموږ درس هم دومره زده کوونکو ته، څو چې یو ځل بیا راځم د زکات د دې لوست نور نوی لوست بیا تاسو ته وړاندې کوم. د نوې برخې لپاره به پوره توګه آمادګي ولرئ. تاسو ته ښه وخت او ښې چارې غواړم.